السلام علیکم ګرانو کتونکو څنګه یې خیسیت مخه دی قاری صاحب دی ټایم کې ګوره اسلام آباد کې دی خلق دمئی ماشاءالله په زرګو په لکو تعداد کې ولا خلق راځي خو زما یو څو خبرې تاسو واورئ یات آباد ته به دا انډسٹری کې یات آباد او ډیس فیکٹری د پیپر هلته به راځي دا چې راځي دا به د اتوار په ورځ راځي او د پیر په ورځ به مریضان دم کوي دی کې هغه مریضان چې کوم سترګو له معذورۍ د خولې له ګونګانی او د خپو له معذورۍ دا به هغه کسان دم کوي دویمه خبره دا پیسه بلله کوي د دې پیسې میسې نشته د الله رضا دپاره کوي دا تاسو دا ویډیو ګورئ دریمه خبره دا به سار یولس بجې دم چالو کوي او د شپې د ساڑھے چار بجو پورې به دا دم اچوي ځکه د ده روجه ده خامخا روجه کې سړي ته تګ نه راځي تکلیف وي د ده روجه ده دا به اووه ورځې انشاءالله تعالی دا به پېښور کې وي د خیره زه ټولو پښتنو ته خواست کوم چې چا ماشومان په ژبه ګونګیان وي په سترګو معذوره وي او په خپو باندې معذوره وي نو هغه کسان د خپل ماشومان پیر صاحب له دې راولي کاري صاحب له دې راولي الله پاک دله په لاس کې هغه شپا چولی ده شکر الحمدلله په لکونو په سونو په زرګونو کسان ورسره الله ښه کړي دي او الله ولا شفا ورکړي ده زه ټولو دوستانو ته خواست کوم چې دی د ځان پېښور ته راولېږي دا به د اتوار په ورځ رارسي او د پیر په ورځ سهار لا دا به د ورځې دوه سوه مریضان ګوري دوه سوه به ګوري درې سوه به ګوري کوشش کوي چې ډېر نه ډېر ګوري چې څومره مریضان ډېر ګوري د هغه ته ډېر سکون وررسي کاري صاحب یو ښه انسان دی زبردست انسان دی هغې ترکي له راغلی دی صرف زمونږ د مسلمانانو دمونو دپاره سنامې دپاره نه دی راغلی څه پیسو ګټلو دپاره نه دی راغلی صرف الله رضا دپاره راغلی دی الله راضي کوي مونږ چې دا ویډیوګانې کوو سنامې دپاره نه کوو صرف د الله رضا دپاره کوو چې الله راضي کړو چې الله راضي کړو ټولو دوستانو ته خواست کوم چې دا ویډیو څومره شیر کولی شئ شیر کوي چې د هر یو سړي ته پته ولګي دا یو سنیری موقعه ده چې هغه سړی د هغه ځای له راغلی دی زموږ خدمت دپاره راغلی دی زموږ د ماشومانو دپاره راغلی دی زموږ د غریبو خلکو دپاره راغلی دی نو د دې له مونږ موقع والو او دا موقع بار بار نه راځي بیا مونږ ترکي ته نشو تللی ډېره غریبي مو ده ډېره جسي مو ده اوس دا مونږ له راغلی دی نو ټولو دوستانو ته خواست کوم چې دا ویډیو شیر کوي او دومره شیر کوي چې غریبانانو عجزانو ته ورسي او دا ځان ته راورسي او دې ټایم کې دا انشاءالله پېښور ته راتلونکی دی انشاءالله او د ټولو مریضانو علاج به کوي د خیره او پی سبیل الله څوک دله پکې پیسې وانلي او چاله ور نه کوي دا پی سبیل الله دغه زما لمبر دی او راشی صرف د الله رضا د پاره چې ستاسو علاجونه وشي ستاسو د بچو علاجونه وشي نو مونږ خوشحالیږو مونږ له به الله راضي شي ستاسو بچي ښه شي مونږ له به الله راضي شي رزق ورکولو والا هغه ذات دی دا غریب د هغه ځای له راغلی دی د کوم سړي چې په کور کې ماشومان معذوری وي ګونګیان وي نو د هغې په کور کې هر ټایم غم وي هر ټایم غم وي نو د الله د رسول طاقت دومره دی د هغه په قرآن کې دومره غټ طاقت دی نو چې چاته خوله کې ژبه ورکي نو هغه له الله ژبه ورکوي چې چاته په سترګو لاس راکاږي هغه له الله نظر ورکوي راشئ تاسو وګورئ په خپلو سترګو وګورئ وګورئ چې یقین مو پیدا شي چې د الله په قرآن کې څومره طاقت دی هغه ډاکټران ایم بی بی ایس ډاکټران چې چا غټې غټې خرچې کړي دي لندن له او د امریکې له ډیګرۍ نه راوړي دي د مخامخ پیلی د مخامخ خلکو لس لس لکه په بچو شل شل لکه په بچو لګولی او داسې غریب خلک شته چې د بچي کور کې ورته پنځه پنځه لکان پراتی په ستر ګوړانده په خوله ګونګین خو سویلې غریبانه نشي نه د امریکې وس شته
او نه د لندن وسه چې بچی بوزي ای د پار الله پاک یو پرختر علیګری دا هغه دا پیر دی د انسان په جامه کې یو پرختر الله مولا علیګری دا او په لاس کې ول الله یو شفا ورکړی دا ډیر ګونګان او ډیر رانده د ته په الله سبحان الله خکړی دی د ته په دم الله خکړی دی نو ټول ته خواس کومه چې راشي دا یو موقع ده دا یو پیسه بل الله یو موقع ده الله مونږ را کړی ده چې زمو بچی زمو ریرونه زمونږ هغه خویندې میندې چې کوم په سترګو باندې معذوره دي هغه دې راشي او دا دې دمی انشاءالله دا ماشومان دا ټول به الله خکوي او د ده په لاس کې الله یو شفا جوړی ده او دا خو الله دی چې چاله څه ورکي او چاله څه ورکي هغه د ړونو مالک دی الله دی زمونږ ټول مسلمانان زمونږ بچي ټول د رز بیمارۍ له دې الله ښه کړي وسلام دا ویډیو ځان سره شیر کړئ.